وایو دی خلق ته یو بچی پکې عالم کې ولنا نه کوي پیدا ټول بچی دنیا پسې ورسر کی سب په خدای بیا په پلار سو باندې یغه بچی پلار ته دمه خود مزدور نه بس پک نظر اج صرف دنیا از در او دین نه دیتا قسم په خدای کا مور تر مور په نظر ګوره قسم میرا تو خپل پلار تر پلار په نظر اج خدای کی دخه دی ابیا د مور پلار نی یاد او ساته ګوره دا ور پر شار نه روان دي نه د نت زمانہ بدل کړی دا کشر کول چې کبرست در نه پیدا دي او را روان دي صرف دنیا ته مګو توجه کا وقسم په خدای کا تا تپلار وې کو مور تبیا مور دنیا سر دین ورتا و خایا مور پلار ورتا و خایا ګوره ځان نه م دنیا ما خرابه و هغه ټیک ته زوی به ډېرې پیسې وګټي په تور کې به سبا ګرځي مونږ به نه کوي بیل ما ده به پیسې به وسره نستا پیسې تا ده به بس پک نظر ګوري و بچي دا پلار مړ شي نو کنه دا مور سر ټټر ماته کوي دا پلا شي نو کنه م کوي ګوره زما ده خبرې واوره ګوره په دې عمل وکړي په بچو یوازې دنیا ته مه متوجه کوي چا چې بچي صرف او صرف دنیا ته متوجه کړي دینې ورته نه دی غوري ورشه نن د هغه پلار او د مور حال وګوره په پېښور کې او په مردار کې اوځي بل ځای کې د هغوی د سپو جوت دی نظر وته بچي د دې څوک په انګلینډ کې پروت دی څوک په امریکا کې پروت دی دا بچي څوک څنګه چې دا دلته بل سنبال کې او بچي د انګلینډ کې خدای سره مزه کوي بچی دی پا امریکہ کی خب پیسہ گٹی او بل سر مزے کئی او تدل تکی خب بند لزنہ تلی او بل دیکھ زمکی تاور خیر تکی پتن در دا بچی بلا دا بچی سکے بچی دی پا روس کی پروت تے پا جرمنی کی پروت تے بچی دی پا امریکہ کی پروت تے بچی دی پا لندن کی پروت تے خوشحال ہے نما بچی پیسے گٹی نما بچی پا امریکہ کی دے دیر دولت دے گٹا حال تا خد سرا مزے کئی شویشت کی منز نکی او تدل تا پروت تے سبا جس پیس او غزے پی بدل مٹا گو تا بل تلی زنا بدل بل تر خبر کی بدی بل چے دعا بدا تا سوکو نکی شاق دا بچی ولا چے نان لگا تا کئی او دا پلار پکار نشی ایدان لے پیسہ او گٹے او دا مور پکار نشی او دا مور پا جنازہ کی شرکت ہو نکی او دا پلار جنازی تا دا بچے کی ننی بخشاق تا دا بچی ولا بچے اگر دی چی پلار تا جنا پوتا ادری گی وی لمبائی اگر بچے ندی چی پوزی تا رومال نیولی او پلار والا بل لمبائی لگا گورا دا مالا خبر سختی دیو پلی مخبر کئی اگر بچی چی پوزی تا رومال نیوی پلار والا بل لمبائی او دا پلار پا عورت والا بل لاسرا کائے گی او پلار والا بل سنبالی دا بچی خر دے او دا پلار ام غط خر ہو چی بچی تا دا تعلیم والا بچی اگر دی چی پلار تا ادری گی او پلار والا لمبائی بچی اگر دی چی پلار لکفن ورکی بچی اگر دی چی پلار قتل اوگا ورکی بچی اگر دی چی پلار قبر تخکتا کی بچی اگر دی پلار لزن او تلی بچے اگر چے دیکینے ہوندے پلار تا دعاو کی بچے اگر چے پلار پسے خیرات ہو کی بچے اگر چے سر کو پلار پسے اوخ کی اوبائے بچے اگر چے ختم ہو پسے کی تلاوت ور پسے کی ذکر ور پسے کی دعا وتا ہو کی بچے ثواب وتا ہو بخی بچے اگر چے دا پلار کم دوستاں نے درے روز تعزیت ترا روان دے دے ناستے او باغ دوستاں نو چو شربت کی پلار تا دعاو تا بچے دانے دے جے امریکہ کے ناں تے پیسے گٹی او په لندن کې ناسته خدای سره مده کې پیسې غړي او پلار یې ما بچی دې کړ او لندن کې دې کنه ډېر پیسې وګټه ډېر دولت وګټه او د ما بچو فخر کوي چې په لندن کې دې تا په لندن هم خلق را پری وځو په دا بچی دې تم غوې او بچی دې غوې دنیا کې دې پکار نشو آخرت کې دې پکار نشو دا بچی دې پر دې خلې دنیا بچی دې په لندن او په امریکا کې د دنیا بچی دې څه پکې تما دا خبر رو اور ہے قسم با خدا دا فیدی خبر بچو با نیلم ہو کہے بس ہو اگر بچے کہ قرآن تناستے اب دی پا دنیا کم پکاری گا پا خیرت کی بھی پکاری گا اگر بچے کہ دا پیغمبر حدیث ہو تناستے قسم با خدا علیہ بیسر خوری گا دنیا کی بھی پکاری گا پا خیرت کی بھی پکاری گا قبر کی بھی پکاری گا رب دے پتمہینی چی زمان روز تو جو بچے قرآن تناستے دا پیغمبر مبارک حدیث ہو تناستے نفل دے نہ کہی قرآن تا جناسی دا کمال حدیث تا جناسی دا کمال خوبے میں عبادت خوبے میں عبادت مال غلرے دے جوڑے کہتے بچو نا خدا کا زمانہ ہوا میں ابو یوسف مور چلا بچا اقرادن نشو ہوئے قتل او ہو دا ماں بچے ہو نا ناس دے ملیا نا سا اوزگار تیلو سر نا وہ زمان تا پتا نیت قلق اوزگار خیل ہے یہ مولوی لوگو یہ مدرسے والے پرانا تہذیب ہو بیک ورڈ لوگو یہ کیا کرتے ہیں ہم نے تو آسمان سر پر اٹھایا ہے ہاں
دا پتلون دو غاخی پرتوگ مانی متیا دو دا خر لکی شا تا یستا لکی تای مخی تاوی دان دا که تلا مولا پا دی خبری که ما تا دا سر خکاری چی دو امتان دا سپی نم بطاری او دا خر نم بطاری دا پیغمبر وارث پا دی خبری که تاک انسانیت نی که دا یهود پل مذہبی مشی پا دی خبر کئی که دا عیسائیان پل مذہبی مشی پا سنن خبر ہو کئی که دا اندو گورا اگی که اچوت والا مذہب مشتا که دا مذہبی مشی پا سنن سبا خبر ہو کئی که دا سکو کڑا پل مذہبی مشر پسی اتلا گیا یہ مولوی لوگ اور یہ مدرسے اور یہ فلان اور یہ فلان اور فلان فلان زانتا ہو گورا اسے خلیرہ میں بد خیجی چیز پتلون دے چولے دے ٹول اندامونے دے پکے لڑ جاؤ رکھا ہے مولا تم خبری کے داول جن لباس دے انسانیت کا دخر تیپ ما چوا لباس دے انسانیت کا خدا تا ادرے گا جمعات کے محامخ اللہ تا ادرے گا او دا اللہ دین کی چاہ در رسول دے غیب سے خبر مکوا کہ دا دنیا کے دے جب چالے نینو پا قبر کے بارے پا خلے کے لڑمانان گردی او دا خلے نبے دو نبے گردے بارے باہر کے زمانوں